بسم الله الرحمن الرحیم. یاونینګ یا ارګمی کول دا یو عام حالت دی. مونږ تاسو دغه حالت سره په ښه طریقې سره آشنا یو. په اکثره حالاتو کې ارګمی کول دا نارمل فیزیولوژیکل فنکشن وي، خو په بعضی اوقاتو کې په زیات مقدار سره ارګمی کول دا مونږ ته د یو خطرناکې ناروغۍ طرف ته نشاندهي کوي. د ارګمي د رامنځته کېدو اګزیکټ میکانیزم لا تر اوسه پورې په ډاګه شوی نه دی، خو یوه په ښه نظریه د میکانیزم متعلق هغه دا ده چې پیرا وینټریکولر نیوکلیس چې په هایپوتلمس کې موجود وي، کله چې دغه نیوکلیس ته په پوره مقدار سره اکسیجن ونه رسیږي، نو په نتیجه کې ارګمي یا یاونینګ رامنځته کیږي. ارګمي بنیادی د 5 غټو سببونو د وجې رامنځته کیږي چې په هغې کې اولین سبب هغه سلیپ پرابلمز یا د خوب مسایل دي. د خوب په مسایلو کې اوله مسله هغه سلیپ ډیپریویشن یا د خوب نه محرومي ده، چې په دې حالت کې مریض نارمل وي، خو مریض ته د خوب کولو یا په پوره مقدار سره د خوب کولو وخت نه ملاویږي. دویم حالت هغه انسومنیا ده. انسومنیا یو داسې کنډیشن وي چې مریض ته د خوب کولو دپاره وخت خو ملاویږي، خو مریض ته په خپله خوب نه ورځي. دریم کنډیشن یا دریمه د خوب مسله هغه نارکولیپسي ده. نارکولیپسي یو داسې کنډیشن وي چې په مریض باندې د خوب چپه راځي په داسې وخت کې چې کله مریض د هغه د ویده کېدو وخت نه وي. څلورمه مسله هغه سلیپ اپنیا یا چې ورته موږ په عام اصطلاح کې خفصه وایو. دا یو داسې کنډیشن دی چې په مریض باندې یو قسم ته یو اټیک راځي د اپنیا یا د سابندۍ د خوب په وخت کې. پنځم، بعضې ډرګز هم داسې شته که چېرته یو مریض د هغې نه کنټینیوسلی یا په دوامداره توګه استفاده کوي، نو دغه ډرګز د مریض نه خوب تښتوي. کله چې مریض ډېر وخت پورې خوب ونه کړي، دا د تکاوټ او د ستړیا احساس کوي، په نتیجه کې مریض ته ارګمي رامنځته کېږي. په دغه ډرګز کې لکه فار ایگزامپل SSRIs سلیکټیو سیروټونین ری اپټیک انهیبیټرز چې دا موږ د انزایټي او د ډپریشن د ټریټ کولو لپاره استعمالوو. دې نه علاوه انټي کنولسنټ ډرګز دي، ډوپامینرجیک ایګونیسټ دي، بیټا ایګونیسټ دي، سټیرایډز دي، موږ سره تیوفایلین دي او سایکوسټیمولنټ ډرګز دي چې که چېرته دغه ډرګز مریض کنټینیوسلی استعمال کړي، نو په نتیجه کې مریض ته ارګمي رامنځته کېږي. د ارګمي کولو دویم سبب هغه سایکیټریک پرابلمز دي، لکه فار ایگزامپل انزایټي یا ډپریشن. په سایکیټریک پرابلمز کې د ارګمي رامنځته کېدو ممکن چې دوه سبب وي. یو په خپله دغه سایکیټریک پرابلمز دي، لکه فار ایگزامپل مونږ به انزایټي یا ډپریشن ووایو چې په دې کې مریض سوچ کوي، مریض ته ډېر وخت پورې خپله خوب نه ورځي، او کله چې مریض ډېر وخت پورې خوب ونه کړي، دا ستړی کېږي او ارګمي رامنځته کېږي. دویم، دغه کنډیشن د ټریټ کولو دپاره مونږ بعضې ډرګز استعمالو، لکه مخکې مو چې ووي فار ایگزامپل SSRIs چې دغه ډرګز د مریض نه خوب تښتوي او ډېر وخت پورې چې مریض خوب ونه کړي، نو مریض ته ارګمي رامنځته کېږي. دریم سبب د ارګمي کولو هغه هارت پرابلمز دي. مخکې ما دغه نه یادونه وکړه چې بعضې کنډیشن داسې وي چې په هغې کې زیات مقدار سره ارګمي کول هغه مونږ ته د یو خطرناک حالت طرف ته نشاندهي کوي. په زیات مقدار سره ارګمي کول هغه د مایوکارډیل انفیکشن چې ورته موږ په عام اصطلاح کې هارت اټیک و، د هغې نه مخکې هم مریض ته په ډېر مقدار سره ارګمي رامنځته کېږي، او د MI نه وروسته هم مریض ته په ډېر مقدار سره ارګمي رامنځته کېږي. دې نه علاوه که چېرته په سینه کې بلیډینګ شوي وي او دغه وینه د زړه چاپیره جمع شوي وي، نو دې د وجې هم مریض ته په زیات مقدار سره ارګمي رامنځته کېږي. څلورم سبب د ارګمي کولو هغه بعضې نیورولوژیک پرابلمز دي، لکه فار ایگزامپل یو چاته سټروک شوي وي، یو څوک د اپیلیپسي یا د مرګي مریض وي، یو څوک چې هغه میګرین یا د نیم سر درد لري، یا د دماغو یو ګروپ د بیماریو دی چې هغې ته ویلی شي بیزل ګینګلیا ډس آرډرز، او یا یوه بله ناروغي ده چې هغې ته مونږ ملټیپل سکلیروسیس وو چې دا یې مونږ تاسو برین یا سپاینل کارډ په هغې باندې اثر کوي. نو دغه بیماریو په نتیجه کې هم مریض ته په زیات تعداد سره ارګمي رامنځته کېږي. پنځم سبب لکه څنګه چې په سلیپ پرابلمز کې هم وي،
بعضې میډیکیشنز یا ډرګز داسې دي چې د هغې په وجه هم مریض ته په زیات مقدار سره ارګمي رامنځته کیږي لکه فار ایگزامپل انټي ډیپریسنټ ډرګز شو د هغې مثال SSRIs ډرګز دي دې نه علاوه اوپیوید انالجیزکس دي ډوپامینرجیک اګونیست دي یا بینزو ډایزپینز په نوم باندې یو ګروپ دی د ډرګز چې د هغې استعمال سره هم په زیات مقدار سره مریض ته ارګمي رامنځته کیږي د یاونینګ یا د ارګمي کولو په ټریټمنټ کې به زه داسې ووایم چې اولین خبره هغه دا چې انډرلاینګ کاز معلوم شي چې د کم سبب نه ارګمي رامنځته کیږي او هغه ټریټ شي خو دغې سره سره بعضې داسې جنرال میرز یا عمومي اهتمامات شته چې په کار ده چې هغې نه هم کار واخیستی شي لکه په هغې کې اوله خبره هغه په پوزې سره ژورې ساګانې اخیستل دي دویم که چېرته مریض په یو حالت کې وي په کار ده چې د خپل حالت ته بدلون ورکړي لکه فار ایگزامپل که یو مریض ناست وي او ده ته ارګمي رامنځته کېږي په کار ده چې دا ودرېږي پاسي او واکینګ شروع کړي چې دې سره د دماغ هغه سټیمولیټ شي او د نه د ارګمي کولو د حالت هغه د منځه ځي دریم په کار ده چې مریض دا خپل ځان یخ کی لکه فار ایگزامپل دا ولمبېږي چې هغې سره د وجود یخ شي دماغ سټیمولیټ شي او په دغې حالت کې د نه ارګمي د منځه ځي